دیزی ته انانوري فورټ وایي. دا د یو زوړ فورټ دی څنګه چې زمونږ بالاحصار دی او لاهور فورټ دی که نه. دې سره سایډ ته لاره ده، هغه لاره چې کومه ده هغه ډایرکټ رشیا ته وتېره. دا شاته چې کوم دی دا فورټ دی او فورټ کې دننه یو چرچ هم دی او لیفټ سایډ ته زه تاسو ته ښیم. لیفټ سایډ دلته کې د دې وړوکې شانته کې ډیم غونډه کې دی، واټر ریزروز دي چې هغې نه دی بجلي هغه کوي، جنریټ کوي. کې دی جنګ منګ دپاره به استعمالولو که څیز که جمعې دپاره خو دې خبر شه. الله خیر. مونږ اوس روټۍ وخوړه دلته کې تقریبا 2 بجې دي که نه. نو دا دې شاته غرونو شاته دا رشیا سره بارډر دی. دی څه علاقه باندې ډسپیوټ دی او باقي اوپن بارډر دی. نو سواد کالام په شانتي کې ویوز دي او اوس په دې نه بعد بیا نور مخکې به راځو. دا نور سیندریان میندریان دا نور شیزونه ته ښیم. دلته کې اوس ټایم میلو شو راته ډېر خاموش ماحول دی، ښایسته هوا موا لګي. باران خو ایکسپیکټډ نه دی، خو نو ما چې د ټریپ باره کې ته لږ شانتې کې ایکسپلین کومه. د اختر زموږ تقریبا 4-5 ورځې چوټیانې وي. نو پاکستان ته هم تللی شم، خو پاکستان ته زما خپل لیو چې کوم دی هغه د سپتمبر اینډ کې دی، نو هغه به بیا سپتمبر ته. نو ما یې زه راشه دا دی به ټرای کړو. نو دلته کې چې کوم د یو ای ریزیډنټ دی پاکستاني دی یا نور نیشنلټي والا، هغوی ته ویزا آن ارایول ده که نه، ویزې ریکوایرمنټ نشته. نو ډېر زیات خلک هم دلته کې راځي. نو 4 ورځې چور دی او په 25 باندې بیا دوباره واپسي ده.
بس راځي او دې نه بعد بیا په جیپونو کې ځي دا یو ګاډي دا یو نو اوس په دې کې ګروپونه کوي او بره به نور هم کېږي بره وګوره چرچ یې Take a picture and then find each other. Okay, second car. Room number 520. 712. دې علاقې ته وایي کسبېږي دلته کې هم یو چرچ دی ډېر اوچت دا دی دا چرچ دی دا شاته علاقه ده ښکلی چې ډرون چالوزولی دی اوس ورپسې موږ خپله اجازه ورځو ډېره زیاته یخني ده ښه ده چې جاکټ ویکټ دا لاندې علاقه ده ورسره Cheio grande. But after we studied engineering, په دې به ګزاره کوو نور خو څه نشته دی چکن میګن هر څه چکن یا حرام دي نو به دا چپس ویپس دي او به دا فروټ دي
ځان سره اخیستې ده پالیزوم نه ځکه هسې نه لاندې لاړ شو بیا ډرونه خیجي panoramic monuments وایي د دې 360 ډیګري نه تاسو کتلی شئ د علاقه د جورجیا باره کې ورته یو څو خبرې وکړم دا ډېر وړوکی ملک دی که نه یو سایډ ته ترکي ده بل سایډ ته ارمینیا ده یو سایډ ته اذربایجان دی او دا نن چې موږ کوم سایډ ته تللي نو دې ته دا سایډ د رشیا سایډ ته دی که نه ریلیجن چې کوم دی د دوی کرسچینټي 95% خلک چې کوم دي دا کرسچینز دي فوډ چې کوم دی فوډ ډېره زیاته مسله ده ویجیټیرین باندې به ګزاره کوئ ځکه چې دلته کې میجورټي چې څومره فوډ دی ټول حرام دی که نه حلال فوډ پکې نشته دی ډېر په مشکله باندې میلاویږي رسټورنټ یې اوس کولاویږي خو لکه بیا هم لکه په هغه رنګ په اسان نه میلاویږي څنګه چې د نورو ملکونو کې وي نو بس لکه زموږ به الوګانو شلتالانو باندې ګزاره کوئ چپس میپس شو دا نور څیزونه میزونه دې باندې کېږي او بعضې نیم رسټورنټ کې چې کوم دی حلال هم میلاویږي کرنسي د دوی جورجین لاري ورته وایي جیل هغه یو جیل چې کوم دی هغه تقریبا 1.5 درهم دی نو ستاسو به د خیره تاسې 45 یا زه به خیر دا په ګوګل کې چک کوم بیا به تاسو ته وایم دا ډېر غریب ملک دی که نه خو اوس نن سبا د لاست فیو ایرس کې دلته کې ټوریزم ډېر زیات پروموټ شوی دی که نه خلک ملک راځي نو هغې د وجې چې کوم د اکانومي لږه ښه شوې ده بس دا یو څو خبرې اترې وې د جورجیا حوالې سره باقي نور څیزونه چې سبا یو 2 ورځې نورې پاتې دي که نه نور هم که څه ولیدل ولیدل او بیا تاسو سره شیر یو وړوکی شان ټور به د کمرې هم درکړمه صحیح ده